بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده تفسير ده مبارك درسنا پدې کې دا زمونږ شپاړسم درس دی، او په آخرني درس کې مونږ په سورۃ البقره کې لګیو، او په سورۃ البقره کې یو سل پنځشتم نمبر آیت ته رسیدلو، او په دې آخرني آیتونو کې الله سبحانه وتعالی خبر د ابراهيم عليه السلام کوله چې ابراهيم عليه السلام هغه انسان چې الله سبحانه وتعالى به امتحانونه راوستي، او په هغه امتحانونو کې هغه کامیاب شو، الله سبحانه وتعالى د هغه نه په دین کې امام جوړ کړو. او دا فائده موږ ذکر کړې وه چې کله انسان په دین کې سختي برداشت کی نو الله سبحانه وتعالى ور په دین کې مشري ور کوي. بل دا خبره چې الله سبحانه وتعالى د کعبې خبره وکړه چې کعبه د الله کور دی چې دلته خلک ثوابونه ګټي، او دلته خلک جمع کیږي، او دلته خلک زی راځي. مقام ابراهیم خبره وشو، مقام ابراهيم سره د ورکاته کول دغه تفصيل مونږ بیان کړو. بي الله سبحانه وتعالى دا خبرو کړی چې مونږ مضبوط حکم کړو ابراهيم عليه السلام ته، اسماعيل عليه السلام ته، چې پاک کړئ دا کور یا ساتي پاک دا کور د طواف کوونکو لپاره، د اعتکاف کوونکو لپاره، او د رکوع او سجده کوونکو لپاره. دغه نه بدل الله سبحانه وتعالى وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم أو كلتشيو إبراهيم عليه السلام رب اجعل هذا بلدا آمنا، أي رب زما وقرز ودا زيخار أمن والا. وديزك دعاء دا إبراهيم عليه السلام مکی والو د پار چیل د خار امن والا وګرځو. د ابراهیم علیه السلام دعا ده د مکی د پار چیل د خار امن والا وګرځو. دلته د آیت ته وی قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا امنا، او په سوره ابراهیم کې راځي وی قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد امنا. الف لام وسرل ترزل تو سرف لام من نشتی وجد غیدا ده د کعبه تعمیر لا نه کړه، نو ځکه دلته وی هاذا بلد امن. حالت د کعبه تعمیر شوه دا غینه باید به دا خبرو کړه وی هاذا البلد امن، دا خار امن ولا وګرس. نو دا دعا ده د ابراهیم علی السلام دی خارت چې دلته امن دی، او تر دې چې اغه ساروی زناور اغم په امن کې دي. او ځکه په دې خار کې چې کله دغه ته ننوځي د دې خار به احترام کې، او سورت الحج کې براشي چې الله سبحانه وتعالى چې څوک په دې خار کې بدامنی غواړي، او د دې خار د پاره س غلط ارادې په زړه کې، نو رب العالمین بوله سخت عذاب ورکه په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. ورزق أهله من الثمرات، أو رزق ورك وسيد كود دي خارتا دهر قسم ميونا، ويلا هر قسم ميونا ورك. وذا دوار الدعاء كان دي إبراهيم عليه السلام قبول الشيء بدغ خارك بدات هر شيء ملاويك، أو خلق بقي قسم قسم طريقوس رزق قتلي ياتي.
و دې ځکه یو فایده هغه ده چې ابراهیم علیه السلام ووي یاله امن ورکه ولې امن وي بهیې رزق ورکه مطلب دا شو چې امن نه وي نو رزق خوند نه کوي امن یو اوچت نعمت او د دې نعمت احساس هغه چاته وي چې د چا په ملک کې امن نه وي د چا په علاقه کې امن نه وي یو سړی کروڑپتی لږ پتی دی امن نشتي څه به وکړي یو سړی غریب دی امن دی ځان له به وڼۍ وګټي امن اوچت نعمت دی او دا بس ظالمان په دې کوشش کې دي خزان نسبت کوي به اسلام ته او په دې کوشش کې چې د مسلمانانو د ملکونو امن به څنګه خرابو مسلمانان به څنګه یاروم دومره دعوه د اسلام کوي نو امن دا د الله نه غواړي دا اوچت نعمت او د دې تپوس تاسو د هغه ملکونو نه وکړي چې په کومو ملکونو کې جنګ روان دي او د هغه خلکو نه تپوس وکړي لاړ شئ شام و سوریا ته لاړ شئ فلسطین ته لاړ شئ عراق ته او لاړ شئ کشمیر ته او دې ملکونو ته کوم ځکه چې مسلمانانو کې بد امنی ده هلته ورشئ تپوس وکړي وای امن څه ته وایي هغه بیا د تعریف وکړي امن اوچت نعمت وی الله اول ول امن ورکه دنه چې الله اول ول میوه ورکه میوه بول الله ورکه هر قسم رزق ورکه خو امن نشته نو څه پیدا شو وی الله ول امن ورکه چې امن یې او یو نوې روټی نو پارام به وخره خون به ته واخلي او چې امن نه کې ډیر زیات مالدار او ډیر زیات نعمتونه خود دې نعمتونه نو خون وانه اخلي الله سبحانه وتعالى دې مونږه په خپل حفظ او امن او امان کې ساتي همیشه ټولو مسلمانانو ملکونو دې الله امن برقرار ساتي من آمن منهم بالله واليوم الآخر هغه چاته چې ایمان یې راوړی دی د دوی نه په الله باندې او په ورځ د آخرت یا الله وي دوی له یې ورکه دا آیت دلته دې پر راوړو چې اے مشرکانو تاسو چې دې دعوه کوي چې موږ ابراهیم علیه السلام په لار ابراهیم علیه السلام زموږ نیکه ابراهیم علیه السلام خو به تاسو د رزق هم نه غواړي دې ځکه الله د ابراهیم علیه السلام دعا را نقل کړه خو ابراهیم علیه السلام دا نه دی چې الله څوک دلته یې غولې ورکه نه هغه رزق او امن چا پورې خاص کو چې چا ایمان راوړی نو څنګه مشرکانو تاسو د هغه سړي دعوه کوي چې هغه په کیسه سره پر رزق هم نه دی غوښتلی خو دا خبر سره الله وکړه بیا چې نه کافرانو ته به ملوي وجه دا ده چې دنیا د دار الامتحان دی دې کې هر څه ملوي دی شي کافر تم مؤمن تم حساب کتاب هغه بیا په آخرت کې دی قال ویا الله ومن کفر او چا چې کفر وکړو فأمتعوه قليلا نفايدي بورك مغتا لك وقت فايدة بوتا ملاوي تاسو دي كافران تقورين سنگ فايدة اغود الدنيا نواغست قسم قسم نعمتون لغو يسرشتي دا طول امتحانات تدديج الله سبحانه وتعالى بسورة زخرف كي داوي ويكا دا دي يرى نوه جدا خلق بدا ايمان پريدين و امام د دوی د کورونو د بادیانې د سرو زرو جوړ کړي وي د دنیا هیڅ قیمت نشته د الله په مخ کې د کافرانو لپاره الله د سرو زرو کورونه ورکړی وي خو د دې د لاسه الله ورنه کړو چې بیا د کمزور ایمانونو ولا به د ایمان څه کې دا به پرېږدي اوس هم داسې شتي چې کله د کافرانو ته وګورو دوی د نعمتونو ته ولیاذ بالله ایمان یې ګډوډ شي مهر دا څه خبره ده چې دوی به خوشحالو کې او دا څه خبره ده چې دوی به نعمتونو کې مالت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی دنیا دا مؤمن دا پار سرے جیل اب جیل کی تا دا سدی سی پراخا نعمتون خوبا نمی لیوی سختی بم رایسی خد آگے دا پار جنت زمان دا پار بی آخرت جنت تے ناوی دا پار بی جیل لیو سل جون آخرت اللہ زمان دا آخرت راکی نا اللہ ورطوی چی نا نا ابراہیم تا خو صرف دعا دا آگے دا پار اوخت مؤمنان دا پار خو کافران بم مزید کی خوب دا غوی مزید لگ وقتی ث
ثم أضطره إلى عذاب النار بأبيز وزور راكا قم دغ كافر عذاب دورتا بأخري أنجام دغر دنيا كي خوفا يدي واغست وأخري أنجام ششو لار جهنمت وبئس المصير او بد زيد ورتك داور الله يتمنى ساتي ابراهيم عليه السلام دا دعاء اختي ولدي مبارك خار دا بار او زكا الله سبحانه وتعالى بسورة التين كي جي كلب دي خار بني قسم خرين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين او قسم دي بني خار بني جي امن والي او دي خار اغا عزمت زمن بزلومي كي او دي دفاع داغی خبر پرون تیره شو چی پا مونگ بانی واجب دی دا دی خار دفاع کول دا دی خار دا امن خیل ساتل او دی خار دا پار دعاگانی وقته دا پا مونگ بانی سی دی پا مونگ بانی واجب دی دا یو ایمانی فریزه دا دا کار با مونگ لازم کو اللہ سبحانه وتعالی مونگ لدی توفیق راکی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ او یاد که وقت کله چې اوچته ول ابراهیم علیه السلام بنیادونه د کور د الله و اسماعیل او اسماعیل علیه السلام دوی اوچته ول بنیادونه د کور د الله دې ځکه ډېرې مسلې دي اولنۍ مسله قصه د ابراهیم او د هاجره او د اسماعیل علیهم السلام الله سبحانه وتعالى امر کی ابراہیم علیہ السلام ته خپل بی بی هاجرہ او د غیزو سوک اسماعیل علیہ السلام دا پرې د کبی په خوا کې او د شړ علاقه چې نه پکې انسانانو نه پکې زناور ای سو پکې نو ابراہیم علیہ السلام خپل بی بی را واست اسماعیل ورکه او په یې سکل پاتې کې د غیږی ماشوم بچی التا پری خود روان شو تی خزی و تاواز که وی من ولی پری ناو تا کتی نشو ایمان دیتا وی وی دی ابتلا ابراهیم ربه بی کلمات فا اتم هون اللہ ویغ امتحانون پورا پورا دا کرد دا امتحان دا وسو چا اللہ تا ایج تخپلا خزا و خپل بچه رازی که پری دویم پیرو تا غیوی بیو تا درین پیرو تا غیوی وی اللہ لیتا ویلی وی او اللہ ویلی خوی چا اللہ ویلی بیاب اللہ منگ نزا ابراهيم عليه السلام لا اسماعيل عليه السلام التوبه بكي زمزم واقع را لو اغوبا الله سبحانه وتعالى دغويل بارا خوراك وغرزو بيدغزي قبيلي را لي وغوا باد شو التدري وبود راس اسماعيل عليه السلام وادو كو بكي بي ابراهيم عليه السلام را چراغ نو وري وټکو د کورنو خزر وته وي څنګه حالات ته وته غربت ته کسي ټولي وکړي غریبی دا و پر یاد دنیو او سید خواهن دیرائش نظام السلام پر ورطوائی چی کور دا چوکات دا دروازی چوکات دی بدل که اچی راقی وی آقا توی سپنگیر را غلو سیوی چی بدل سلام وان چی ودتووی چی اچوکات بدل که او ایده زمان پلارو اچوکات بدل که مطلب یعنی دا خزا طلاقه که دیسی که دیر فایدی مونگ بینولش و بیارن دا خبر با بلا موضوع کلارشی خزا آغا نیک خزی چی دا خاون سر هر قسم وقت تیره او دوی مده چی دا خاون دا کور پر یادون دیر نکی دا یونی مو خزا خپل خاون شرمی خپل کور والا شرمی او یونی ما خزه دیر درنه خزه ای نو آغا ده کور مسئله خپل مور پلارتم نبینه او یونی ما خزه دیسی چی آجی صرف بس تا پوستم زورت نیخو بس طریقه با دا تیپ آغا ولگی با بشتاتش نو دا ده خزو بیماریم ده حدیث کی در ازی کنه رسول صلی اللہ خزه با جهنم تا دیری زی یو خزر پاس یو رسول اولی وی دوی خیری دیری که بلده جر خاون خانمانی یو
پورا زمانہ و سر کلون و سر خوکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمولی سے ولی دو بیا وی ماتا سکڑی دیشی دیری لگی خزی چا غدا و منی چی خاون ما سر خکڑی و غالباً خزی آغد دا تکی پخلا بانی تا سکڑی بیا دا نیکی زنانہ دا یو علامت تے چی دا خپل خاون مقارنہ دا بلا و دا بل سر نکی چی پلانی خپل خزی را دار اوڑو پلانی دا چلو گو پلانی دا چلو نا دا سوچ کی دا خپل خاون حالات ہوتا چی دے سنگ دے دا غیر مطابق دا سر خبری کی دا سر جون تیرے و دا کمی زنانه پا زلکی چی دا خاون ایزت نی او دا خاون دا مال ایزت نی او دا خاون قدری پا زلکی نی نو آغا سی دقا قیسی خاون تا کئی پلانی لپلانی دا روڑو و پلانی لپلانی دا چلو کو پلانی لپلانی دا چلو دیتا نگوری چی سما دا خاون حالات سری دا جون سری خو صرف دقا بگوری چی سی چلو شو خواه و شاکی آغا بیدا بیانی نو دا نصیحت تی خوین دو تا خصوصا چی دا خپل خاون قدر و احترام یو داده چی داغی کم حالاتی تا داغی مطابق جون تیره اگوی سراغشان جون تیره ول او دا خاون دا کور خبری اغب بحر نکول دا اوچت زنان صفت اللہ سبحانه تعالی زمان پر زنانو که دا صفت پیدا کی بل پر لابراهيم علیه السلام را غبل واده کرده حدیثی که بل مسئله پلار چی کلا زوی تووی چی خز طلاقه که نو ده به طلاقه و که نبه طلاقه من جواب داده که شرعی وجهی نبیا به طلاقه و که شرعی وجهی نی نبیا به نطلاقه او که دیسی دیوی چی هر حال که به طلاقه نو زمون با کورونو که خود خواخی انگور دا مسئلی دا خودو مدیری بیا به اتیا پیسه دا سڑو تا دا مرکی گی چی خدیسه کهی اطلاقی کهی نو چی صرف مور پلارو چی خدیسه طلاقی که بس مور پلار دی مشاران دی سیده مشاران دی و دغم انسان دی کن دا غیم سا حقوق دی دا غیم اللہ بتا پوس کهی ولہن مثل لذی علیهن بالمعروف اللہ وی سنگ چی پسرو بانی حقونی دقشان سنگ چی پلی خدیسه بانی لخاون حق دی دقشان پا خاون بانی هم دا خزی حق تی او کمور پلار تا تووی جی طلاق ورکو دا غی و شریع جوازی وجه تا تا بیان کی چا غم معقولی او شریعت اجازت ورکی دیسی حالاتو که نبیا بداوی خبر لازم منی ابراهیم علیہ السلام چی بیا راغی نا تا پوسیو کن آغی و تا دیر خواه حالات بیان کرد خپل کور نو ابراهیم علیہ السلام توی چی خواهن دی رجیس اما سلام ورتوائی ورتوائی چی دا چوکات ساتا دیزی که گوره دی خزی مثالی دی سس رو ورکره چوکات سا او چی چوکات نی دروازه دیم نلک اهم شی بنیادی اغس دی ادا چوکات چی دا خز استا خخز و نستا کور با پا امن و پا پردک او استا کور با دا خوشحالوی دا بنیادی مثل چوکات او چی دا خزستا خنوه نو بیا که تا دیر سو کی او دیر سو کولیشو خدا کور کستا امن و پرده و خوشحالیه رین رازی زکی دیزی که او تا چوکات خبر او کرد خاقوی دا غزما پلار زیوی چی دا خزستا بیا ابراهیم علیه السلام راقه او دا زوان شیو اللہ و تا پا آوخ که بیا داموی لازوی سکا علالک دامی امتحانو چه انشاءاللہ غبر عزیز پا سورت الصافات کی بیا اللہ سعطا لحکمو که ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام تا چی دلتا زمان دا کور تعمیرو کئی دا کر اللہ سعطا لغوی تاوالکنو دلتا اللہوی وید یرفعو ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ابراہیم و اسماعیل دوانا لگیو علیہ السلام نیو مسئلہ خود داشو دا غواقع پا اختصار سا دوی ما مسئلہ دا کور چی کل ابراهیم علیہ السلام جوڑ کو دا غینا بعد بیا او ما زمان دا سیرت درسو نواری پا غی که ما یو بیان پا دی عنوان کرده دا کعبی تعمیر حالتا ما طول تفصیل کرده چی دا اول سنگ جوڑ شو بیا سنگ جوڑ شو خو دا قریشو پا زمانه کی دا پا دویم پیر دا دی تعمیر شو
او غوی دا بادی زړه ده بل ده چې صدا چیتا ده او لپاسه په چت نه و نو دا غید له سبا ده او به او د هر څه ده نه تلو دوی مده چې دی کې دنه قیمتي قیمتي سامانونه پراته وو نو بازو غلو هغه سامان سکو هغه پټ کو د دې دراسه قریش سره دی سوچ پیدا شو ناغوی دا کعبه بیا جوړو دا غیر پاره مال را جمع کو خدای وو چې حلال مال وروړي حرام بد الله به کور کې نه لګو صحیح ده خو بیا د دین یریدو چې دینه به اولنې کړنه سوک لري کوي دومره ګوره هم مشرکان خدای الله د کور تعظیم د هغوی په زړونو کې وو بل دا چې په دې کعبه کې دننه یو مار و ابره وتو سړي به ټک ورکو نو دوی سوچ کې چې دا به څه کوو ارادې خو زموږ ښه دي خو شروع به یې څنګه کوو نو په دوی کې الولید ابن المغیره چې دی اوچت انسان و په قریش کې او ډېر مخوري سړی و هغه دا ذمواري واخېسته چې زه به ته اورنۍ کاڼی لرې کوم که ماله سي چل وشو بیا تاسو غلی شي او که ماله سي چل ونشو نو الله به زموږ په کار باندې راځي چې ورغی ټول به انتظار و هغه کاڼی لرې کړو هیڅوم ونشو هغوی مطمئن شو چې زه الله زموږ په کار باندې راځي دی بیا شروع وکړه او هر حیثه یو قبیلې له ورکړه چې دا ستاسو طرف شو دا ستاسو چې دې باندې جګړه نه راځي خو کله چې د اجرسو د خودو وخت راغی دې ټینګ کې جګړه ولګېده یو قوم وایي زموږ حق دی بل وایي زموږ عیب بل وایي زموږ او الله سبحانه وتعالی چا له عزت ورکوي نو بیا بعضو کسانو پکې دا ووایي چې بس صحیح ده په دې دروازه چې څوک را ننوتو هغه به دا فیصله کوي وی صحیح ده که تو دې دروازې چې ګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی چې څنګه رانوتو او دا سړی خو به بالکل فیصلې له برابر ته هغه ټیم کې هغه ته له پیغمبري نه ومېلاو شوي هغه مشهور په امین او په صادق باندې رښتینی انسان دی نو هغو ته یې دا مسله ده رسول صلی الله علیه وسلم خو پوهه انسان او ته داسې کار وکوي صادر راوړي صادر کې را کاڼی کېده او ټول په شریکې دا صادر راوچت کړي او زه به یې ولګوم تاسو ټول شریک شوئ په دې کې او یو دا فیصله برابر فیصله ده او په دې کې مونږ ټول به شریک شو همدغه شان هغوی وکړه او کعبه جوړه شو خو دا دی چې مال حلال مال د هغوی سره کم شو نو دغه ځای چې حطیم ورته ویلی کېږي دا ځای دغه شان پاتې شو نو د هغې نه یو نښه تا وکړه تاسو لیدلی که نه هغه چیت دیوال چې ایستو شوی د دې نه نښه تا وکړه چې خلکو ته پته لګي چې دام د کعبې حصه ده دا د سید لکه دغه ځکه چې څوک مونږ کې لکه د کعبه کې د نمونځ کې کعبه یې سره او که څوک طواف کوي او طواف په دوران کې د کعبه نه تاویدو دغه ځکه ورننه وته بیا راتاو شو نو د طواف یې وشو وې نه شو ځکه چې د کعبه کې د نه وره بیا د هغه نه بعد عبد الله بن زبیر د نومه په زمانه کې چې کله داغه اختلافات د حجاج بن یوسف سره جنگ وشو پای کې دا کعبه صحیح سره لګیدلې و نو هغه دا کعبه بیا جوړ کړه په هغه بنیاد او په هغه طریقه باندې په کومه طریقه چا جوړ کړې و ابراهیم علیه السلام بیا دا غنه بعد چې دینو د عبدالملک ابن مروان په زمانه کې او په خلافت کې هغه بیا دا واپس کړه هغه شکل ته په کوم شکل باندې چې قریش جوړ کړې و د اوسه پورې په هغه شکل باندې ده نو دا په اصل کې د کوم ځای چې سره بهر دی دام کعبې سره دننه دی خو دا قریشو په دې پرې ښودو چې له هغوی سره پیسې هغه حلالې پیسې ورسره کمې شوې دلته بله مسله هغه ده چې دا کعبه اول پیر چا جوړه کړې ده د دې مسلې موږ تفصیل په عامو درسونو کې کړی خو مشهوره خو دا ده چې دا چا جوړه کړې ده ابراهیم علیه السلام خو بعض علما وایي چې دا اول پیر ملائکو جوړ کړي وو او بعضو علما وایي چې د آدم علیه السلام جوړ کړي اول پیر او بعضو ابراهیم علیه السلام
زما خپل ځاني زله په دې قول مطمئن کیږي چې د آدم علیه السلام جوړه کړي ابراهیم علیه السلام د دې بنیادونه او دیوالونه اوچت کړي دسې نه و چې په دغه ځای کې څه نه و وو د الله کور وو خو دا هغه آبادي څه کړه هغې اوچته کړه هغه یې دنګه کړه او په دې باندې دلایل یو دلیل پیدا دی و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت او کله چې اوچتول ابراهیم علیه السلام بنیادونه د کور د الله اوچتول یې د اول پیر نه سر نه راویستو چې اول پیر دا آبادي کوله نه نه بنیادونه شتي خو داسې جل وکړو راوچت یې کړو دا بې دلیل دی بل دلیل موږ سره پرون تور پرون موږ سره هغه دلیل تیر شو وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ان طهر بيتي او من حكمك ابراهيم واسماعيل عليهما السلام ته زما کور سکي پاک کي نو کور چي نشتي نو سپا کي هو کور شتي زکه وته پاک کي دریم دلیل کله چې ابراهيم عليه السلام خپل بچي د غزي کې پرې خو دو او هغه دعا وغوښته نو په هغه دعا کې دا دي که څنګه چې په سورت ابراهیم کې راځي اني اسکنت من ذریتي بواد غیر ذی زرع عند بیتك المحرم چې الله ما خپل بچي پرېښودو ستا د کور په خوا کې خدا اوس پورې خو لا دا آبادي نه ده کړې لا اسماعیل علیه السلام له وړوکې دی که خو دی وویل ستا د کور سره خوا کې مې پرېښودي ورته دا چې شتي دغه ځي بله دا چې دا کعبه دا د پیغمبرانو قبله وه د ابراهیم علیه السلام نه مخکې م نو چې کعبه نشتي نو څنګه د هغوی قبله وه بل دلیل پیدا دی چې کله اسماعیل علیه السلام جړل و تګی شی و وږی شی و او په هغه ټینګ کې جبریل علیه السلام راغی الله د زمزم له اوبه دغه ځیکې را پیدا کړې حدیث کې داري چې جبریل علیه السلام هغو ته وایي چې یریږی مه دې مور ته ورته وي ان هاهنا بیت الله دلته د الله کور دی جوړی به د ماشوم او د پلار دلته وي د الله کور دی مطلب دا چې شتي نو زما خپل ځان زړه په دې مطمئن دی ولعلم عند الله چې دا اول پیر چا جوړه کړې ده آدم علیه السلام ابراهیم علیه السلام د دې تجدید کړی دی او د دیوالونه یې ولې دنګ کړي دې ځای کې بله مسله رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې دا کعبه به قیامت ته نږدې ورانیږي یو حبشي به راځي او دغه به نری پنډۍ او هغه به کعبه یو کاڼه به ترې وباسي ورانوي به او دا بالکل قیامت ته نږدې کیږي الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلاي چې الله کعبه ګرځولې ده نخه د پاره د اوسېدو د خلکو په دې دنیا کې په دې کې مفسرین ډېرې خبرې کې یو خبره پکې دا کې چې دا کعبه یې خلک به اوسېږي دا یو نخه ده او چې کله کعبه ورانه شوه نو بیا به دا خلک هم ختمېږي نو چې دا کعبه یې خلک به یې چې کعبه ورانه شوه بیا به قیامت راشي بله مسله الله وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل دي زكي وفايدة وحكمة لا روزوه سمر وچت إنسانان دي إبراهيم عليه السلام أو زوه إسماعيل عليه السلام أو دا دوان وچت إنسانان دا الله دا كور پا خزمت كري گيا دي فروما دا خبر بيانه كده چلا الله دا كور پا مخكي بچه تخبل نسب و زور و سنزي كركي تهيش شئنه دا الله دا كور پا مخكي ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام وچت انسان عند خدا الله د کور خدمت بکي لازم بدل الله د کور خدمت کي ابراهيم عليه السلام ک ډيرو وچت خدا کور د الله اسماعيل عليه السلام ک ډيرو وچت مرتبه ولا خدا کور د الله او د الله د کور خدمت بکي خبر ما اصل دي د پر ذکر کړه و اذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل دوان لګي نو خون دیسی کهی چه پلاره و بچه دوانه دینداره ای او دا کمو خلکو تا پا نصیب بانی رسی لگ خلک تی چه دا غوی پا نصیب بانی دا رسی چه اپا خپلم دینداره و بچه ام دینداره
او دوار الله لدين خدمتك ان يادي سي چې دوار بي ديني په بي ديني کې دوار یو شاني پلار اوسو او یا یو طرف ته دینداري بل طرف ته سي بي ديني پلار دینداري زوي بي ديني زوي دینداري پلار بي ديني دسم کې خو دې سي دې لک کېږي چې پلار اوسو دوار دینداري او دوار د الله د دین په خدمت کې او د مؤمنانو په خدمت کې لګي د لک کې او الله دې موږ بغلګ او کشمار کې او څومره خون کې وي دې رفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل نو ابراهيم عليه السلام په دغه کاڼي باندې ولاړو چې هغه ته څه ویل کې مقام ابراهيم او د کاڼي مولا چا ورکو د ابو اسماعيل عليه السلام ورکو دې ته وي پلار او زوی او دې ته وي د پلار او د زوی دینداري د اوچت انسان هغه دیوال و هغه بل اوچت انسان هغه له خښته ورکوله او رشته د دوی په منځ کې هغه د پلار او د زوی ده دیسې خوند کوي خوند دیسې کوي چې دواړه دینداري خوند دیسې کوي چې دواړه علما یي الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې د دې دین لپاره ژوند تیر کړو هم په دې دین کې مړه شو ربنا تقبل منا دوانو اے رب زمنگا قبول ک زمنگ دا عبادت انک انت السمیع العلیم یقینا خاص توری دن کے پو ہے اللہ اکبر گورا بل فائدہ دوی سے جوڑی دا اللہ کور چاو تویلی جو جوڑی کے اللہ ور تویلی او ددوان سے دی پیغمبران او یا اللہ قبولی کی اللہ ور تویوی کا قبول قبول لے زکر جسو کو تویوی کا اللہ ور تویوی کئی پیغمبران قبول قبول لے بدی کئی شک نشتی ہو یا اللہ قبولی کا سلف و دین دا مشران و دا صحابہ کرام اگوی با غم دے سر و چی دا عمل موکو دا با قبولی او کنا بھائی زکر با قرآن کی دا تذکرہ را غلی دا دوی والذین یؤتون ما آتوا و قلوبهم وجلہ اللہ و عبادتو کی خوزرون ہے پا یرکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر کرے وی پا زرون ہے پا یرکی چی اللہ بے قبلے و کنا بے قبلے او یو منگئیو صرف عبادت کولی نور خو منگ دا اسمان نرا کشیر پلانی سے مولادیو زمانگ عمل با اللہ واپس کئی سا را بشیلتا پیخی گونتا کی بو کی پدے منزک کی ٹوپونا گونتا کی بووی او بے با واپس روان شی و مخلب الاسون روا چی نی موز پا طریقہ دا پیغمبر نبا کی دعا نبا کی عجزی او نی بے دا سوچتی چی آیت دا منزون با اللہ قبول کری ہوکا نبای چرت دان سر خصو چوکا دا چا عمر مثال کے پنزوس کالا دے یا شپیتہ کالا دے چی تا چی بارخ کے دے زیتا دا پینزہ لسو کالا دے پینزہ سلوی اخکالا تا منزون کری دی چی دا قیامت پر دا اللہ دا منزون طول لوالی استادی مخ لے روا چاہی سوا پاتیش چی دیکی یوں نرے قبول اسی ریزان سترے کردے زکر حدیث کی سر ہے جی رسول سموی باز خلق آگا دی چی روجہ کی دا آگا قسمت صرف لوگا او تن دی صرف دا غی نور پاکی ایسو نیشتی او دا دیر دی روجہ ولی نی ولی دا زکر چی علتا عادتی روجہ خوبا نیسی کنا خلق بے سوی پختن دے روجہ ونی پختن دے روجہ ونی دا ٹیکہ دویا غستے صرف روجہ نیسا خود دیتا پتن چی روجہ اصل مقصد سرے روجه خو تاونی و خو ستا سترگو خو روجه ننی نیولی ستا جبی ستا عورت ستا زره صرف داری جی خوراک مکو او بمسکا دا روجه رسول سلموی دا دی غریب پا قسمت صرف سدی تند بلوگا او باز کسا رسول سلموی دا شپی پا تاجودو که دا اگر نصیب صرف سی اگر ستره والی او دا شپی شو گیرولی اسی سوابونو تنی ملاوی نو اصل سوچ اگر دا سب پکار دے چی دا عمل با اللہ قبلی او کنا بے قبلی دا سمر اوچھے تین انسان آئیں تھی دوی نا دا درس و آخر اولا نیر تکے چی کل دوی دا کور جوڑ کو وی اللہ قبولی کی لیکن دا بے شک قبول لے
دي زمون ده بار درس. ربنا وجعلنا مسلمين لك اي ربا زمنگا وگرز ومنگا ميشتا بدارستا ومن ذريتنا أمة مسلمة لك او زمنگ ده بچونا يودلا تابدارستا ده زان ده پارهم دعا وقتا ده بچو ده پارهم وقتا او دي كي بلا فايدا اغا دادا چه کته ډیر وغټ شي ډیر وغټ شي خدای الله په مخ کې تېس نه او د الله په مخ کې عجزي او فقر او غریبی را ښکارا کول اوس د دوړه تابیدار دي د الله کنه دي دي خو یې الله موږ سو ګرځو تابیدار وګرځو بیا به دعا غواړي ځان ته په دې نظر نه ګوري چې زه څوک یم موږ کې دا بس چې ته دې شي دو درې مونځونه وکړي بس بیا که دته دې چېرته ووایي چې الله دې تا پوه کړي ځان لرې جنګ وکتو زه درې مونځونه د ورځې کوم زه نه یم پوه زه ږیره مې پرېښودې زه نه یم پوه زه د پلاني صاحب او د پلاني صاحب بچی او نوسۍ زه نه یم پوه په دې وایي کار نه کېږي وروره خفه کېږي مه نه که د اسمان نه م را کوشي وایي په دې قیسو کار نه کېږي هدایت ته دعاګانو ته دې ته موږ ټول محتاج یو او هر وخت ورته محتاج یو وأرنا مناسكنا أو روخا منتا تريقي دا عبادة زمنجا تريقة دا عبادة مطلب دلتا يا عام عبادة أو يا مطلب كارونا دا حج مخو جوڑ كو يا الله استا كور خوص منتا تريقة دا حج أو خايا روايات كرازي جا الله سبحانه وتعالى جبريل عليه السلام راولي ايقو او د ابراهيم عليه السلام ځان سره به ټول زینو وګرځو چې دلته داکی دلته داکی حج او د عمره غ اعمال ورته ټول هو وتوب علينا او يا لا توب قبلك زمنگا دلته فائده سمره ادب او احترام دې د الله سره سمره ادب او احترام دې د الله سره او چتو انسانان د زمکی په دې مخ باندې اوچت کور جوړ کو بیا وی الله دې توبه قبول وک دې تو ادب د الله سره د سوچ ونه کو چې موږ اوچت انسانان جوړم اوچت کور کو د زمکی په دې مخ باندې په امر د الله موږ سوچو نه نه وی الله دې توبه قبول وک د طریقې زکی هر څو کی توبه به وباسي الله ته رجوع کی إنك أنت التواب الرحيم يقينا خاستا توب قبل أنك رحم كونك ربنا يا رب زمنك وابعث فيهم رسولا منهم أو راولي قبدويك بيغمبر ددوينا يلا دويك بيغمبر راولي قبدوينا مطلب ده شيء يلا مدرسة ولا من جوڑا كده أستاذ ولا تراه عليك پیغمبر بو دی کرا ولیک الله غ دعا قبول کړه رسول صلی الله علیه و علیکم د خپل دی ته وی سوچ اوچت سوچ ان دی ابراهیم علی السلام سره اوس ګوره د خپل بچو سوچ صرف نه دی د ابراهیم علی السلام سره د راتلون کی انسانیت سوچ دی دا د مؤمن سوچ او زمون سوچ سي دا خیر تی نه خو نه وړي خیر نه خو وړي نه وړي د خیر تی نه خو زمون سوچ اغه د بچی نه خو نه وړي زمونږ سوچ د ریال او د روپۍ نه خو نه وړي زمونږ سوچ د ویزې او د کمپنۍ نه خو نه وړي او د مؤمن او صحیح مانو سر چې مؤمنی دغه سوچ هغه ډیر اوچت دي او په دې وړو خبرو کې سوچونه نه کوي سوچ دغه د غټو خبرو سه ابراهیم علیه السلام دا نه و چې صرف د خپلو بچو سره غم و غم دغه سره د راتلونکي انسانیت دی چې الله دوی ته یو پیغمبر راولیږه چې دوی ستا په دې دین باندې پوه شي خدا پیغمبر به کوي څه یتلو علیهم آیاتک چې لولي به په دوی باندې آیتونه ستا ویعلمهم الکتاب او ښیي به دوی ته ستا کتاب والحکمه او د سنت خبرې ويزكيهم وباكي بدوي لرا إنك أنت العزيز الحكيم يقينا خاست زور والحكمة والي
پیغمبر کارونه د یادی کی بیان شوی چې پیغمبر بس کوي کتاب بلولی کتاب آیتونه قرآن کتاب بخی یعنی قرآن بیانی به حکمت یعنی حدیث او بیا به دوی له تربیت ورکوي پاکی به دوی د بدو اخلاقونه د ګناونو نه د بدو عقیدونه د دې کې ته فائدې ذکر کوم ناشنا په قرآن کې یو سړی وي چې زه به قرآن باندې څنګه عمل کوم او دا یو کس ما نه تپوس کړی و دغه شان چې تاسو دا وایي چې هره خبره په قرآن او حدیث کې ده نو دا خبره په کوم ځای کې ده په قرآن کې چې قرآن اول یاد کا بیا پې ځان پوه کړه او بیا پې عمل کوه ما ورته دې کې باره کې خو ډېر حدیثونه دي خو ما زیر د قرآن نه ثابتوم دا په قرآن کې دا مسله راغلې څه مسله قرآن کې قرآن کوم ځای کې راغلې یتلو علیهم آیاتک لولی به آیتونا دا قرت شو د قرآن کې نه قرآن لوستل زده کول د هغې یادول دا ټول په دې کې دننه راغلي ویعلمهم الکتاب والحکمه او خیب دوی ته قرآن یعنی قرآن تفسیر او معنا پای باندې ځان پوه کړه ویزکیهم او تربیت او عمل نو درې ونه خبرې به دې ذکر راړي که نه لري راغلي خو چې الله د چا عقل بند کړي چې الله د چا عقل بند کړي نو هغه به څنګه پوه کړي الحمدلله هره مسله د الف نه د یا پورې هغه په قرآن او حدیث کې شته هره مسله شته په قرآن او حدیث کې خو چې اوس یو مولوي صاحب پرې نه پوهېږي نو هغې کې نقصان زموږ دی دا خو د هغه کمی دی چې هغه پرې نه پوهېږي چېرته یې ویلي نه دي قرآن او حدیث چېرته یې راغستي نه دي قرآن او حدیث خو دغه تاویل ما ویل او پلاني بزرګ ما دا وویو هغه دا وویو هلته لاړو دېخوا لاړو کته لاړو بره لاړو او زموږ ملک او ستا ملک او زموږ مولا او ستا مولا او زموږ مذهب او ستا مذهب د دې نه راغلی نور څه نه ورځي چې ورځي صرف دغه یو دوه درې خبرې چې کله ستا د قرآن او حدیث سره واسطه شوه په ډېر ناشنا مسلو باندې به پوه شي الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې نو دا مسله په قرآن کې شته چې اول به قرآن تلاوت زده کړي یاد به کړي بیا به پې ځان پوه کړي تفسیر ترجمه او بیا به څه وکړي بیا به عمل وکړي دلته بله مسله د پیغمبر کار دغه درې کارونه دي نو څوک چې هم دعوت او تبلیغ کول غواړي د پیغمبر په طریقه نو هغه هم دغه درې کارونه کوي قرآن حدیث او د خلکو تربیت او قرآن او حدیث باندې الله دې موږ له هغې توفیق راکړي ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه او مخ ناړی د دین د ابراهیم علی السلام نه مگر هغه څوک چې کم عقل کې خپل ځان اوس په دې کې رټنه دا هغه چاته چې د ابراهیم علی السلام د دین نه مخ اړوي لکه یهود نصارا او مشرکان الله وایي دا په خپل ځان کم عقل کړی په زور ځان کم عقل کړی او یې مطلب دا دی چې ځان یې تباه کړی او یا دا چې په خپل کار باندې جاهل شوی ابراهيم عليه السلام د دین نه چې څوک مخ اړه الله ځان په زور جاهل کړي نو د ابراهيم عليه السلام دین خو واضح دی ولقد اصطفيناه في الدنيا او یقینا موږ غوره کړو ابراهيم عليه السلام په دنیا کې وانه في الاخره لمن الصالحين او یقینا هغه په اخرت کې د نیکانو د ډلې نه وي دنیا الله لا غور کړو اخرت کې الله یو غو بني کانو اذ قال له ربه اسلم کله چې یو غ ترب دا غ تابش زمان یعنی زما خبره منا قال او ابراهيم عليه السلام اسلمت لرب العالمين زه تابعم د پاره د رب د مخلوقاتو یعنی زه خو الله هر حکم ومنم ووصى بها إبراهيم بنيه او وصيت کړه په دې خبر باندې ابراهيم عليه السلام خپل زامنو ته ويعقوب او يعقوب هم کړه په کوم خبر باندې وصيت کړه توحيد په دې مسله باندې چې بندگی به یوازې د چا کوي هغه صرف په الله سبحانه وتعالى بندگی کوي يا بني ازامنو زمان
إن الله اصطفى لكم الدين يقينا الله غور كره دي ستاسو لپارا دين توحيد و اسلام الله غور كره ستاسو لپارا فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون نو ممر اي مگر پا دي سحال كي جتاسو مسلمانان اي دي زكي دير فايدي دي پا دي زكي يو فايدا بچو تا دي سي نیک تربیت ورکول وصیت ابراهيم علیه السلام ده میراث مبارکی نده کرده چه زمکه بسنگ تقسیمه وی جیداد بسنگ تقسیمه وی وصیت ده نده کرده چه اگر دنیا سر تعلق ساتی وصیت اخپلو بچو تا ده کرده چه بچو ده مرگ پوره با دی دین بانی مضبوط و سی ده اگر حقیقی مینه ده مور پلار ده اخپلو بچو سر و پرون ده مسئله بانی ما تفصیلی خبری کرده پا دی که بلا فایده رد ده پا صوفیانو بانی کم چی داوی چی پلانه رسیدله ده پلانه رسیدله مطلب ده چی دت ده عبادت ضرورت نیشت پا دی که رد ده پا او بانی ابراهیم السلام خپلو زامنو تسوی وی ده کم وقت پوری پا دی دین بانی ای مرگ پوری پا دین که چوتی موتی نیشتی وره ده رسیدله سی چی رسیدله یو پا من با گرزی را گرزی گنده با بد حال دی جیمه چلی دا رسیدلی دی رسیدلی زمان دا عوام پا دی رسیدلی تکی گوره نرسی دا رسیدلی مطلب دا تصوف و مذب که داره چی دی دیسی درجی تا رسیدلی دی چی اللہ تی عبادات ساقید کردی دی اللہ ورطوی چی نور عبادتون دا زورت نیشت اللہ خپل پیغمبر توی پا سورت الحجر که برایشی وعبود ربکا حتی اعتیه کل یقین او دا خپل رب بندگی کهو تر دی چی راشی تال مرگ د مرګ پورې به یې پیغمبر د الله بندګي کې نو څنګه دا سړی ورسېدو او پیغمبر ونرسېدو دې کې رد دی په هغه خلکو باندې ښه چې کله دوی ته دا پته ولګېده چې ابراهیم علیه السلام وصیت کړی دی او یعقوب علیه السلام نو دلته دې یهودو بل ورانې شروع وکړو و یو وصیت یې کړی ښه څه وصیت یې کړی و یعقوب علیه السلام چې کله مړ کېدو نو موږ ته دا ویلو چې یهودیت مضبوط راونیسئ دا وصیت وی موږ ته کړو نو الله په هغوی باندې رد کړه ام کنتم شهدا آیا تاسو حاضر وی اذ حضر یعقوب الموت کله چې حاضر شو یعقوب علیه السلام ته مرګ الله وی تاسو خودیسې خبرې کوي لکه په ټیم چې ولاړ وی ولې تاسو وی سلتس خدا اغه يهود دي کنج در رسول په زمانه کې خبر دي يعقوب عليه السلام کې يعقوب عليه السلام مخ کې تیر شوی الله تاسو له باغ ټیم کې وایس نو په دې ځکه یو فائدہ اذ حضر يعقوب الموت کله چې مرګ راغی يعقوب عليه السلام باندې نو دې ځین دا فائدہ وروته چې مرګ د هیڅ ته بخانه نه کوي او نو د چا عزت او قدر کوي چې موت به پریږي دا چې د انسانان په دې باندې مرګ راغلی او په موتا باندې به مرشي خو سوچ او فکر داری چې په څه حال کې به راشي زه اکثر دې ملګرو ته دا خبره کوم چې غټه د سوچ خبره هغه د زنکدن دا ده و زنکدن ګرانی نه نه دلته بله اهمه خبره ده زنکدن خو ګرانی دغه سخته خو ده اهمه خبره هغه دا ده اول پیر چې به تا ته د جنت او یا د جهنم زیری کیږي هغه په هغه ټیم کې کله چې تا نه سه وشي دا ولنی مرحله چې آخرت تی شروع کیږي اولنی مرحله چې آخرت تی شروع کیږي هغه د ملائکو زیر تا تا یا د جنت او یا د جهنم تا ګرانه مرحله موږ ټولو ته پرته چې هغه څه زیری وي چې موږ له به راکوي او په څه حال کې به دا ملائک راځي الله یې زموږ آخري خاتمې په ایمان سره کړي اذ قال لبني کله چې هغه ووایي خپلو زامنو ته چا ووایي خپلو زامنو ته یعقوب علیه السلام ما تعبدون من بعدي د چا بندګي به کوئ زما نه وروستو زما د مرګ نه بعد به تاسو د چا بندګي کوئ قالوا یا هغوی نعبد الهک و اله آبائک من با عبادت کو د معبود ستا او د معبود د پلاران ستا ستا پلاران چې د چا عبادت کو د غوی عبادت دا غرب عبادت مونږ هم کو او تا چې د چا عبادت کو هغه سوق دی
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق چې إبراهيم او إسماعيل او إسحاق عليهم السلام دي إله واحد چې هغه یو معبود دی ونحن له مسلمون او موږ هغه ته همیشه تابعدار یو. دې ځای کې فایده دغه فایده خو تر ووته چې بچو ته هغه هم ابراهیم علیه السلام بچو ته دا وصیت کړی، یعقوب علیه السلام هم دا کړی، دیندار سړي وصیتونه ده کوي. او دې ځای کې فایده ورته وي نعبد الهک و اله آبائک او ستا د پلارانو به وي ابراهیم او اسماعیل او اسحاق. نو پلارانو کې خو د یعقوب علیه السلام په پلارانو کې اسحاق راځي او څوک راځي؟ ابراهیم راځي. اسماعیل خو د هغه تره دی. نو دې ځای نه دا فایده تره هم داسې دی لکه پلار. او چې کله داسې وویلی شي چې د پلاني پلار نیکه، نو پلار نیکه کې ترم دننه راغی. نو ځکه د تره قدر او احترام کول پکار دي، د ده مرتبه او د ده ذکر هغه هم د پلار سره یو ځای کیږي. په دې ځای کې بله فایده وي، موږ ستا د پلارانو د معبود عبادت به کوو. نو چې کله پلار نیکه نیک عمل وي نو د هغوی په لار باندې تګ دا ښه خبره، خو چې پلار نیکه بې دینه وي نو د هغوی په لار باندې تګ دا جرم دی. دا نه چې ته خپل پلار نیکه راونیسه، که هغوی کفر کړی زه به کفر کوم، او که هغوی په مسلمانانو زه به مسلمانان یم، که هغوی پیغمبر منلی موږ به منو، که هغوی قرآن او حدیث مني موږ به منو. نه نه، زموږ کار د څه سره دی؟ هذا قرآن و حدیث سره. که دا پلار نیکه قرآن و حدیث منو، موږ د دې پلار نیکه مرسته کوو. که دې پلار او نیکه قرآن و حدیث نه منل، نو قرآن و حدیث سره موږ محبت زیات کوو، د دغه محبت نه کم چې موږ د پلار او نیکه سره کوو. آخرنا آیت تلك أمة قد خلت، دغه پیغمبران یوه ډله ده چې تېره شوې ده. لها ما کسبت، د هغوی دپاره بدله د هغه عملونو ده چې هغوی کړي دي. ولکم ما کسبتم، او ستاسو دپاره بدله د هغه عمل ده چې تاسو کړی دی. ولا تسألون عما كانوا يعملون، او تپوس بنه کیږي تاسو نه د هغه عملونو چې هغوی کړي دي. یعنی د یهودو نصارو به دا پیغمبران رایدول، یعقوب علیه السلام او ابراهیم علیه السلام. الله ورته وایي خو یوه ډله ده تېره شوې ده، نو تا اوس ډډه لګولې ده د هغوی تذکره کې، د هغوی دپاره د هغوی عمل دی او ستا دپاره ستا عمل دی. نو ځکه یو شاعر وایي وایي ليس الفتى من يقول كان ابي ان الفتى من يقول ها انا ذا. ځوان هغه ځوان نه دی چې دا تذکرې کې چې زما پلار به دا کول او زما نیکه به دا کول. ځوان هغه ځوان دی چې ووایي زه دا یم، خپله خبره کوه، څه پلار نیکه پورې نښتی. د پلار دا بس چې دی د پردي اوږه باندې چې دی ټوپک یښود او ډزې کوي، د داسې خبره چې ته پلار نیکه یاد دی. بله دې کې دا فایده، که ستا پلار نیکه دیندار و نو د هغوی هغه ثواب تا ته نه میلوېږي چې زه تم ورزه دغه کې، او که ستا پلار نیکه بېدینه او ته دیندار یې نو د هغوی سزا هم تا ته نه میلوېږي. دا بعض به بېدینه وي، الله او د الله د پیغمبر نه به لرې، او جی جی منګه به زمونږ پلار مفتي وو نو څه کې شو؟ ستا پلار مفتي دین پرېږدي؟ زمونږ تره جي د پلانۍ مدرسې نه فارغ او په انډیا کې سبقونه ویل ویلي وو نو څه؟ د هغه تپوس خو تا نه کېږي، استاد تپوس د هغه نه کېږي. بعض وایي موږ اوچت نسب والی یو، موږ جي سیدان یو، او موږ میاګان یو، او موږ پیران یو. که پیر یو که میا یو که سید، هر څه سره جیب پی کې ده، عمل پکاریږي. حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې من بطا به عمله لم یسرع به نسبه، څوک چې د عمل د لاسه شاته پاتې شو نسب یې مخکې نشي بوی. یعنی نسب خو دې ټول نه اوچت ده، ابو لهب اوچت نسب دی، د رسول الله خپل سوچت را دی، خو په کوم ځای کې دی؟ په جهنم کې دی. بلال رضی الله عنه سره نسب نشته، د حبشی نه راغلی او کمزور انسان اوس کوم ځای کې دی؟ جنت کې دی. نو په دې الله تعالی نه بخښي چې ته میا یو یا ته مولا یو یا ته سید یو یا ته پیری، که هر څه یې د دې هېڅ پایده نشته چې کله د الله د دین دپاره استعمال نشي. چې دینداري ده پکې کمزور نسب والی دی زورور دی، او چې بې دیني د کمزور نسب والی دا زورور نسب والی شی نه دی.
بس په دې ډډه لګولې موږ خاندان زموږ خاندان جي د مولیانو دی نو څه وکړو چې د مولیانو دی چې ته د مولیانو په کور کې پیدا یې نو قرآن حدیث باندې به عمل نه کړې په دې خبرو کې څوک زمانه خفه کیږي څه به خفه کیږي الله دې خوشحاله کړي خو په هسې پالتو خبرو باندې خو څوک نه شي خوشحاله ویلی چې موږ یېم صفت شروع کړه او جي چې څوک دا وایي چې زه په دغه نصب کړم د اوسه پورې دا خلک په دومره تیرو کې ساتلي دومره تیرو کې دې مولیانو او دې خلکو دا خو لا پرېږده چې څوک په دغه نصبونو کې چې ځان ته سید وایي یا ځان ته میا وایي جنتي خو دی جنتي اخو دی خو دلته دنیا کې دغه حالات ویل د دې خاندان جنۍ بل خاندان ته نشي واده کېدی ولې وایي ځکه چې دا به هلته به کارونه کوي او په دې باندې کار کول هغه څه دي ناروا دي خو د رسول صلم د لور چې واده وه په علي رم باندې او هغې به د علي رم په کور کې کار کوو نو ستا دا کور د زنانه او د جنۍ د دغې نه اوچته ده او بله دا چې جي وایي د دوی ځمکې ته به نږدې نه ورځي د دوی پټي ته به نږدې نه ورځي او که څوک دغه ځای ته نږدې ورلو او چې کم زناور یا څه شی د دوی د پټي ته ورکوشي هغه ګټه کېږي زه دې په لوس پاکستان ته تللم هلته ما سره ملګري میلو شو الله یې د هغوی حفاظت وکړي ډېر مینهناک خلک وو هغه هغه هم د اصل نه میاګانو سیدانو زموږ په دې نسب باندې اعتراض نشته دې خبرو باندې اعتراض کوم زه انسان چې څوک دې غلط مطلب واخلي نسبونه خو الله ورکړي خو دا مې ته وایي چې ګوره نسب سره نه څوک درنیږي نسب کېږي چې څوک پورې پکې دینداري نه هغه ما سره ګپ شپ لګوو چې ما یې ستاسو قوم یو خپل قوم پوره تعریف راته وکړو بیا ویي تاره له ټول کاروبار ورنګ کړی ما څنګه وران کړی ستا کاروبار زما ذهن بل طرف ته نو دغه خبرې ته به درس کې کېږي چې دا قیسې نشته نږدې دلته زموږ کاروبار روان دی خلکو به قدر او احترام کوو چې دوی ته بد نظر مه ګورئ اوس د باندې عذاب راځي دوی ته به دا نه کوي به دا نه کوي چې تا دا قیسې کړي دي زموږ کاروبار په ټپه ناست نو مقصد د خبرې دا دی چې اصل بنیادي خبره څه ده هغه عمل دی هغه دینداري ده الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته نصیب کې یو سل څلور دېرش آیت باندې درس ودرو ان شاء الله سبا د یو سل پنځه دېرش نمبر آیت نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی موږ په قرآن باندې پوه کړي والله سبحانه وتعالى من التوفيق راجي قرآن وحديث من عمل كوله هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.